د لوی خدای په نامه السلام علیکم. د افغانستان په قضایي دستګاه کې د فساد د شتون په تور د 25 میلیونه ایرو مرسته بنده شوه. په یو تازه رپورت کې اروپایي ټولنه د افغانستان په قضایي اداره کې د فساد شتون او د ضعیف مدیریت په خاطر د 25 میلیونه ایرو مرسته بنده کړه. د اروپایي ټولنې په دغه رپورت کې د ولسمشر کرزي تر ادارې لاندې امنیتي ځواکونه د بندیانو په شکنجې تورنوي او د 50 کلن زندانی کیسه کوي. وایي چې د 2011 کال په پسرلي کې چې په کابل کې د میلاد په نوم د یو تن محکمه دایره شوه، میلاد په قرآن لاس کې خود او قسم یې وکړ چې طالبانو سره اړیکه نه لري. میلاد چې 50 کاله عمر لري ویلی دی چې نه مدافع وکیل درلود او نه هم اسناد او شواهد تور باندې موجود وو، مګر له طالبانو سره د اړیکې په تور یو کال د پل چرخی په محبس کې مجازات شو. په راپور کې راغلی چې د میلاد په څیر د زرګونو تنو دوسیې د دې لامل شوی چې اروپایي ټولنه د 25 میلیونه ایرو مرسته د هیواد قضایي ادارې باندې بنده کړي. په قضایي ادارې باندې د یادې مرستې د قطع کېدو په اړه د بشري حقونو یو شمېر بنسټونه وایي موږ په دې باور یو چې د دا ډول فشار په قضایي ادارو کې د قانونیت او شفافیت په رامنځته کولو کې مرسته کوي. د بشري حقونو د څانګې څیړونکی ایټر بار ویلي چې د توکیو کنفرانس نه وروسته دا لومړنۍ مرسته دي چې د شرط پر بنسټ بندیږي. د توکیو په کنفرانس کې نړیواله ټولنه له افغانستان سره د 4 کلونو لپاره په مشروط ډول د 14 میلیارد ډالرو مرستې وعده وکړه. ښاغلی بار په دې باور دی چې د اروپایي ټولنې لخوا د دغو مرستو بندېدل په افغانستان کې چې د فساد د ډېرېدو په حال کې دی کېدای شي د نورو مرسته کوونکو ادارو لپاره هم زمینه برابره کړي چې خپلې مرستې قطع کړي، چې دغه کار یو مثبت ګام دی. همدارنګه په دغه راپور کې د هیواد د ملي امنیت په ادارې باندې نیوکه شوې چې بېګناه کسانو نه د شکنجې په زور اقرار اخیستل کېږي او مجازات کېږي او ګناهګاره کسان په هیواد کې په ازاده توګه ګرځي. زه شاپور بختیار مو د تودې خبرې اوسنۍ خپرونې لیدو ته هرکلی کوم. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د ولس جرګې غړی محمد نعیم لالی حمیدزی، د اداري فساد پر وړاندې د ادارې د شتمنیو د ثبت مشر نادر محسنی او د حقوق پوهانو د شبکې مشر عبدالستار سعادت. تاسو ټول سلیم شئ، بس بخیر راغلی. سعادت صاحب، په پیل کې تاسو ته راځم. لکه څنګه چې تاسو دغه مسایلو سره سر و کار لرئ او مدافع وکیل یاست، پخپله دغه رپورټ څومره په حقایقو باندې استوار دی چې کوم موضوعات ته چې دوی اشاره کړې ده، قضایي ارګان باندې یا هم د بندیانو په اړه باندې؟ زه اوله کې سلام کوم خپل ملګرو ته، تاسو ته او ټولو هغه کسان ته چې دا بحث پوری کوم رپورټ چې تاسو وسلوسته او دا سبب د دې شوې دغه عوامل چې په قضایي قوې باندې شاوخوا 40 میلیونه یورو مرسته ودرول شي، ډیره مهمه اشاره هغه عادلانه محاکمې ته شوې ده چې بله په افغانستان کې عادلانه محاکمه نشته. د عادلانه محاکمې په مقابل کې بیا منګه بل محاکمه لرو، بل ډول چې هغه ته صحرایي محاکمه وایي. له بده مرغه افغانستان کې من جدا د عادلانه محاکمه مشکل لرو، ځکه عادلانه محاکمه درې برخې لري. یو برخه مخکې د محاکمې نه ده، یعنی د شخص د نیونې یا گرفتاری سره سم پیلیږي تر هغه وخته پورې چې دا محکمې ته راځي. بیا په محکمه چې کوم اجرات کیږي دغه محاکمې بهیر یا جریان، دا دویم پړاو دی. بله، دریم پړاو دا دی چې کله محکمه په حکم کې د محکمې په نتیجه کې چار سره ووته، هغه څه باید په هماغه قانوني ډول باندې چې دغه نه وروسته هم موږ خاص قواعد لرو د هغه له مخې باید په تطبیق شي. په افغانستان کې د صحرایي محاکمې مسله زخته ډیره جدي ده. یعنی که تاسې د افغانستان د نافذو قوانینو د احکامو په رڼا کې د عادلانه محاکمې موضوع وڅېړئ، یعنی موږ د یو بد او یو وحشتناک حالت سره مخامخ یو. اما دا هم یو واقعیت دی چې د دغه صحرایي محاکمې یا د دغه عادلانه محاکمې په نه تحقق کې یا په پیل کې د قانون په نقض کې خپل بهرني هم ډیر پراخ لاس لري او ښکیل دي. مثلا یو څوک چې نیول کېږي د نیولو سره سم هغه اولین حق یې دا دی چې باید د خپل د اعتهام نه پوه شي چې په څه منطق باندې دا نیول کېږي. دویمه مسله د هغه د سکوت حق دی چې هغه کولی شي هیڅ هغه څه چې مستنطق ته غواړي ورسره خبرې بیخي ونه کړي. بله، درېیمه مسله د مدافع وکیل نیولو او څه دي. بیا زماني قید دلته ارزښته ډیر مهم دی. عادلانه محاکمې کې دا د زمان عنصر څه دی، دا ارزښته ډیر مهم دی. مثلا 2 ساعته کشفي ارګان صلاحیت لري یو څوک ونیسي، هغه 2 ساعته او 1 دقیقې ته هم چې څارنوال ته دا دوسیه ورځي، څارنوال باید نه یوازې هغه متهم خوشي کړي، بلکې هغه چا چې دته دوسیه راوړې او دا یې نیولی گرفتاري کړي هغه باید ونیسي، توقیف یې کړي چې ده قانون مات کړی، نقض کړی. ځکه
دا زمان په خپل اوسوک بند کې پات کیږي دا شکنجه ده او شکنجه په خپل د جزا قانون د احکام له مخې تر 12 کلو پورې حبس لري او څوک چې څوک شکنجه کوي اوس یو څوک په ملي امنیت کې تر شپږو میاشتو بندیان وي یا بیا په بګرام کې چې خارجیان نیسي اته کال او لس کال او اوه کال او شپږ کال هغه کمې یو کال هغه بیخي کمې شپږ میاشتې بیا وروسته د هغه نه دا قضیه راځي څارنوالۍ ته څارنوالۍ په یو غیر قانوني اجراتو باندې شروع کوي دغه دا د شکنجې مسله چې ده ما چې ویل د زمان عنصر مهم دی هغه په څه منطق مهم دی که چیرته یو بندي په لخته ووهل شي یا ووهل شي د هغه په جسم کې اثار معلومېدی شي یعنې په دوه اویا ساعتو کې څارنوال که چیرته دا شکایت وکړي چې زه شکنجه سوی یم د هغه په وجود کې اثار ډېر ساده لیدی شي مګم کله چې یو کال بعد یو بندي راځي او وایي زه شکنجه سوی یم خو که هغه یې په مرمۍ ویشته یې جوړېږي تر هغه وخته او بله خبره ساعت صاحب دلته د شکنجې څو ډولو ته اشاره کړې ده او تا ویلي دي چې مثلا هغه اثار ولایم چې څارنوال لیدلی نه شي یو خوب ته نه پرېږدي یعنې بې خوبه یې ساتي در تر څنګ ویلي دي چې په چوکۍ کې تړل کېږي یو شمېر بندیان او د دې تر څنګ مثلا د ګواښ په توګه د دوی د فامیل غړي راوړل کېږي بندیان کېږي د دې لپاره چې دوی اقرار وکړي نو په هغه صورت کې څارنوال هم نه شي کولی چې هغه لایم وګوري چې شکنجه شوی که نه یعنې دا خو هغه تاسې په هغه مسلې باندې بحث کوئ چې کله څارنوال جدي دی واقعا جدي دی په داسې یو حالت کې دی چې هغه د شکنجې اثار وویني حتما اجرات کوي بیا تاسو په دغه حالت کې دا بحث کوي شي زه درته وایم چې دا تاسو چې وایي دغه بی خوبی دا شاید په ډیرو پرمختلو هیوادونو کې دا هغه چې ریپورت کړی دی دا په ډیرو پرمختلو هیوادونو کې ځینې رواني شکنجه د کشف وړ نه دي اما دغه زمان چې ورته نیول شوی دی کله چې یو څوک د دوه اویا ساعتو نه ډیر د چا د ساتلو صلاحیت ونه لري بیا کوم خبرې چې تاسو وکړي دغه چانسونه هم کمیږي دلته دغه څارنوال ته دوسیه پنځه میاشتې شپږ میاشتې وروسته راځي څارنوال ته تسلیمیږي اوله گرفتاری غیر قانونی دغه نو وروسته بیا کشفی نهادونه احساسات یا غیر قانونی ساتي دغه نو وروسته د څارنوال اجرات غیر قانونی محکمه ته سرادي محکمه کار داده محکمه تر ټولو قاضي دي سلا سره کس دی چې هغه څارنوال نه هم پښتنو کی ټول اجرات باطل کی حتی څارنوال تر عدلي قضایي تعقیب لاندې ونیسي چې اجرات دی ولې یعنی دا هم څه قدم په قدم دا چرل کی کچیر مثلا څارنوال صادق وي قانون ته ژمن وي کول شي هغه کشفی ارګانونه مثلا اصلاح کړی او قاضی کولای شي څارنوال اصلاح کړی په دې ډول دقیقه یعنی قاضی بیا د یو موقف کده قاضی څه دی هغه اخرین پوړی ده چې هغه کشفی ارګان څارنوال دا ټول د ټولو په عمل باندې نظر دی د ټولو اجرات بررسی کوي ځکه قاضی څه ده معمولا قضا دوه ډوله استقلال لري یو شکلی استقلال دی دا چې کوم قاضی چیرې مقرر شي چیرې مقرر نشي څوک قاضی شي څوک قاضی نشي هغه استقلال شکلی دی یعنی هغه کې رئیس جمهور هم مداخله کوي شي ولسی جرګه هم د ستر محکمې د عالی شورا غړو په ټاکلو کې رای ورکوي دا استقلال نسبی دی یو ماهوی استقلال دی ماهوی استقلال دا استقلال دی چې قاضي ته نه رئیس جمهور ویلی شي نه قاضي القضات ویلی شي چې ته دغه سړی په لس کال حبس مه محکوموه دا په یو کال حبس یا دغه فرمایش نشي ورکولی هر قاضي مطلق واکمن دی او د دو دغه د واک ساحه ډیره زیاته پراخه ده ما وویل چې د څارنوال ټول اجراتو ته هم اعتبار ورکولی شي هم ردولی شي اوس اساس صاحب که داسې پوښتنه وکړم فکر کوئ چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې ادارو کې ستونزه په دې حد باندې وي چې دغه مرستې باید ورباندې بندې شي د اروپایي ټولنې لخوا ښه زه دقیق په جریان کې نه یم چې د دوی دغه مرستې چې دوی اوس بندې کړي دي که چیرته د مرستو بندیدل مثلا زه خپل اوس دغه شیبه نشم درته ویلی چې آیا د مرستو بندیدل د یو فشار په توګه کیدای شي چې قضایه قوه اصلاحاتو خواته بوزي او که نور هم دغه قضایه قوه فساد خواته ځي نور هم دغه مسیر نه منحرفه کیږي او فاصله اخلي که چیرته دا د حل په توګه موږ محاسبه کړو چې دا فشار ښه و چې باید راغلی وای نو زه وایم چې دا باید درې څلور پنځه کاله مخکې راغلی وای وس خود سی یو حالت کې مونږ شوی اوسې کله تاسو بیا مرکز کې خو لا وضعیت ری اندازې کنټرول کړي کله چې تاسو څومره نور هم د افغانستان اطراف ته ځي چې دولت حاکمیت الته کم رنگ کیږي د نظام بله تاسو نور هم په قضایا قوه کې د مشکلات ډیر احساسوي البته زما بیا په دې باره کې نور خبرې هم ولرم چې قضایا قوه کې د سې فاکتورونه هم شته چې هغه د قضایا قوه حق دی چې بیا دغه ورسره مننه کوم ساتي هغه موضوع ته به بیت وګورم آقای موسینی فکر میکنید که در دستگاه قضایی افغانستان فساد به این اندازه باشد که اتحادیه اروپا 20 میلیون یورو کمک خود بالای این قوه یا این دستگاه بند کنه یا قطع کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم
با عرض سلام خدمت شما بینندگان محترم تلویزیون طلوع و همچنین اشتراک کنندگان در این بحث، در رابطه با موضوعی که اشاره کردید، در این که فساد اداری در ادارات افغانستان به شمول ارگانهای عدلی و قضایی وجود داره و در برخی از ارگانها به شکل گسترده هم وجود داره، شکی نیست و این مسئله هست که دولت افغانستان هم به این معترف هست و مدتی هم هست که دولت و همچنین ارگانهایی که به این رابطه کار میکنه در صدد از این برآمده که اقدامات اصلاحی را در حد لازم روی دست بگیره. اما یک نکته هست که ما نمیتونیم یک آمار یا یک فیصدی مشخصی را برای هیچ کدام از ارگانها دقیقا بتانیم تعیین بکنیم که این فیصدی در کدام ارگان به چی اندازه هست یا رقم مشخصی را بتانیم ارائه بکنیم. اما در این که نارضایتی ها از دستگاه عدلی و قضایی به خصوص از محاکم و سارانوالی ها بیشتر وجود داره و مردم مخصوصا کسایی که دعاویشان به او ارگان ها راجع میشه مدت های زیادی را پشت دروازه های از اونا سرگردان هست و حتی مواردی هم مش به مشاهده رسیده که محاکم بسیار اطاله دادرسی یا طویل شدن دادرسی بوده یا حتی صحبت هایی که در افواه هست یا در بین مردم هست که میگه مثلا رشوت را به جایی که آدم یا پیسه را برای جایی که به یک وکیل مدافع خرج کنه این را به خود قاضی بده زودتر قضیهش حل میشه. یعنی اینا مواردی هست که اسناد مشخص وجود نداره ولی در بین افکار عمومی و موارد مشخص زیادی که شما اشاره کردید، چرا مثلا اداره شما نتوانسته که در محاکم جلو چنین مسائل را بگیرد یا حداقل میزانش را پایین بیاورد که امروز نهادهای کمک کننده بالای دستگاه قضایی افغانستان بیباور نشن و قطع کمک نکنند؟ دلش در چیست؟ در این رابطه اقداماتی صورت گرفته، یعنی هماهنگی هایی در جهت از بین رفتن فساد اداری در ارگان های عدلی و قضایی روی دست گرفته شده. در گذشته ما چندین مورد، یعنی مورد های بسیار زیادی از دستگیری های بالفعل سارانوال ها را داشتیم و همچنین مقرراتی که در این زمینه ترتیب شده، مثلا استراتژی ملی مبارزه با فساد اداری و اصلاح اداره که یک بخش عظیم از او ساحه کاری قوه قضاییه هست. تطبیق همین استراتژیتان در ادارات باید تطبیق شوه، یعنی در این استراتژی تا کنون تطبیق شده؟ موارد زیادش تطبیق شده، یعنی در این استراتژی وظیفه اصلی تطبیقش به عهده خود ادارات گذاشته شده و اداره مبارزه با فساد اداری نظارت کننده از تطبیق از او هست که بر مبنای فرمان شماره 45 مقام ریاست جمهوری در حال حاضر هیئت های ما به تمام ادارات توظیف هست و شاخص هایی که در استراتژی مبارزه با فساد اداری وجود دارد تحت نظارت خود گرفته و گزارش جامعش در حال تهیه شدن هست. نشر یک گزارش اتحادیه اروپا که کمک 20 میلیون یورو را بالای دستگاه قضایی افغانستان قطع کرده، چقدر برمیخوره به اداره شما که نتوانستین مثلا قوه قضاییه یا دستگاه قضایی را باید کنترل نمایید که قطع کمک امروز صورت نگیرد؟ تا حد متوجه اداره شما نمیشه؟ ببینید، در قسمت تطبیق استراتژی وظیفه اولیه چنان که پیشتر هم اشاره کردم به عهده خود ادارات هست و گذشته از او در امر مبارزه با فساد اداری ادارات عدلی و قضایی در حقیقت نتایج کارهای اداره مبارزه با فساد اداری روی دست در دست از نا قرار میگیره در امر مبارزه با فساد اداری. بنابراین در خود دستگاه قضایی و دستگاه سارانوالی خودش بخشی از ارگانهای مبارزه کننده با فساد اداری هست. ای که ما اگر مواردی مشخصا بر بخوریم یا اسناد نسبت به قضات سارانوالا پیدا بکنیم، خب ما وظیفه خود انجام میتیم، ولی تأسف‌بارتر از این هست که خود دستگاه عدلی و قضایی شما آقای موسینی به ادارات متعدد در راستای مبارزه با فساد اداری اشاره کردین و گفتین که ادارات زیاد سبب شده که تا مبارزه درست صورت نگیرد. پس فکر میکنید که موجودیت امی ادارات در دستگاه قضایی و عدلی افغانستان فقط سیمبولیک بودن، نتوانستن که جلوش بگیرن؟ ما چی نمیکنم، انکار نمیکنم که
برخی از ایجاد ادارات، بعضی از تشکیلاتی که در ادارات هست میتونه تشکیلات غیر ضروری تلقی شود. ما بارها و بارها اعلام کردیم که به خاطر برای اینکه ما بتانیم فعالیت مبارزه با فساد اداری را به یک موفقیت قابل قبول برای مردم افغانستان و جامعه جهانی برسانیم، باید از تورم تشکیلاتی در مخصوصا در حصه ارگانهای دخیل در امر مبارزه با فساد اداری بکاهیم. ما آمار را قبلا ارائه کردیم که حدود 12 اداره در افغانستان هست که به نحوی آقای محسنی، حالا نشر گزارش شما چگونه می نگرید؟ فکر می کنید که جامعه جهانی بهانه گیری می کند بالای حکومت افغانستان در یک سلسله مسائل، یا یه چیز واقعیت است و شرم‌آور است به حکومت افغانستان؟ من احساس می کنم که بخش زیادترش می تانه بر بگرده به ادارات ما و شما. یعنی ما نمی تانیم وجود فساد را مخصوصا در دستگاه قضایی انکار بکنیم، و ای که باعث از دست رفتن یک کمک و محروم شدن ملت افغانستان از یک امکانات خوبی میشه، برای ما هم جای تأسف است. یعنی چیزی است که من پیشتر میخواستم به این نکته هم تاکید بکنم. بله. خود قوه قضاییه، خود دستگاه قضایی، خودش از جمله ارگانهای مسئولی هست که باید فساد اداری را از بین ببره و با یک بازو برای مبارزه با فساد اداری تلقی شود. در این صورت مسئله مبارزه با فساد اداری تنها و تنها به اداره مبارزه با فساد اداری بر نمیگرده، بلکه بخش عظیمتر و حتی مهمترش به خود همونها را ارتباط پیدا میکنه. مثلا مواردی که ما دوسیه جور میکنیم، کیس هایی که ما جور میکنیم، نهایتش باید اونا حکم صادر کنه، ولی مشخصا حتی در کیس های مبارزه با فساد اداری که هنوز در سر میز سارمان صاحبا هست یا در میز روی میز خیلی از قضات هست، هنوز تصمیم گرفته نشده. تشکر موسیقی به مسائل دیگه ان شاء الله برمیگردم. حالا فکر کوی چی دغه مسئله چ اروپای ټول نخپل مرستي قضایی تسکا باندې بندوی تا په دې تسکا کې کتم دلته په ریپورت کې اشاره شوی ده چې مثبت پدمن برامن سکړي دوی په فشار لاندې راشي. فکر کوی چې دغه یو ډول تاثیر به ور باندې وکړي واقعا؟ دلی او بخشون که خدای پنامه، بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته، راسره په میز کوم ملګرو ته، ستاسو د تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او ټولو اورېدونکو ته، خدای دې افغانستان نور د دې بدبختۍ څخه خلاص کړي لکه دا اوس چې روانې دي. که موږ ورته وګورو چې په یو گزارش کې شل په بل کې 25 میلیونه ایرو مرسته پر افغانستان باندې بندیږي، دا د هغه موافقې پر اساس باندې چې د شیکاګو په مجلس کې زموږ چارواکو یې خپل رئیس جمهور او د ده سره چې کوم چارواکي تللي وو، چې هلته درې ژمنې کړې ولې چې په هغه درو ژمنو کې یوه د فساد سره مبارزه وه او د ښه حکومتدارۍ رامابینځته کولو او پر خپل ټاکلي وخت باندې د انتخاباتو وو. نو دا پر هغه اساس باندې تر اوسه ساعته پورې د فساد سره پر ضد باندې کومه مبارزه نه ده سوې. نو موږ تر اوسه پورې دغسې یو ګام لیدلی دی چې هغه یو ښه نتیجه ورکړې، دوی داسې یو ګام اخیستی. د بلې خوا که موږ ورته وګورو په افغانستان کې اوس دغه فساد یو په فرهنګ باندې تبدیل شوی دی. یوه اداره په څنګ کې بله اداره ورسره جوړیږي، د بلې ادارې په څنګ کې بله اداره ورسره جوړیږي. تاسو وګورئ په افغانستان کې د فساد سره پر ضد د مبارزې اداره سته، هم دغه په داسې شکل باندې په سرندوالي کې هم دغسې اداره وجود لري، نور دغسې ادارې سته. تر اوسه ساعته پورې موږ یو اداره نه ولیدله چې هغه خپل لایه د وظایفو دوی ته معلومه وي چې د خپل لایه مطابق دوی ولاړ شي. همیشه زموږ د خلکو حکومتونه یا ښه حکومتونه خلکو ته ښه روزګار پیدا کوي، د کار زمینه ورته پیدا کوي. زموږ حکومتونه تاسو وګورئ د خلکو باندې د فشار اوستل دي، د خلکو ته ډرول دي. د فساد سره پر ضد مبارزې ادارې څومره در مخه په لوړو لوړو چارواکو پسې اعلانونه وکړل چې دا په فساد کې لړل دي، دې فساد کړی دي. دغه په وړاندې باندې موږ هیڅ یو قدم نه ولیدی چې د هغه در پښو یا در لاس ونیوي یا محکمې ته راکش کړي. د بلې خوا که موږ ورته وګورو په افغانستان کې چې دا اوسنی مشکل دی، تاسو وګورئ په درو سره قوو کې دا مشکل دی، که قضایه قوه ده، که اجرایه قوه ده، که موکلینه قوه ده. زموږ چارواکو د ځینې خارجیانو په توسط باندې درې سره اوس چې مرسته مثلا قضایي دستګاه باندې بندیږي اروپایي اتحادیې له خوا نه، فکر کوئ دغه دستګاه کې اصلاحات رامنځته شي، فساد پکې ورک شي او دوی ښه ګامونه پورته کړي؟ داسې دی که زموږ چارواکي دا کوشش ونه کړي چې درې سره قوې د کمزورتیا مخته خواته بوزي، نو دغه مشکل علیږي. تاسو وګورئ قضایه قوه
وای خپل کازی کوزا صاحب د ولسی جرګې د خاص سلبی صلاحیت سوې دي خو درو ساته پوری رسام جمهور هغه ساتي کدا غ رقم سلسله وي د قانون د غریب خلکو د پاره او پر زورور باندې په لوړ رتبه چارواکي باندې د عملی کیږي د لړۍ به جریان ولري دا به در ډیره وخت پري دلته نن چې د 25 میلیونه یا 40 میلیونه یورو پر د اورګان باندې بنديږي دا به یو بد ژغ دی دا یو بد ژغ دی کشکې دې ته زمينه زبر چارواکو نوې مسایده کړي چې پر دوی باندې د امرستي باندې سوي د وخت سوي دې ته تدابیر نیول سوي وي د بلې خواسه که موږ وګورو په افغانستان کې د مشکلات ورځ در ابل د ډیرې دوه خواته روان دي ورځ در ابل دغه سي حالات په وجود باندې راځي چې د خلکو سره یو تشويش پیدا کیږي تشويش پیدا سوي دي پر مظلوم خلکو باندې پر غریب خلکو باندې زموږ د چارواکو د خواسه قانون تطبیقیږي او پر زورور خلکو باندې نه تطبیقیږي د خپل دې ته زمينه برابر کړې ده چې نور په افغانستان کې هیڅ زورور سړي سره حساب نشي کېدلی او خارجان چې تکمه د غمرستي وس دوی باندې کړې دي کشکې دا ګامې د شیکاګو د مجلس په وخت کې اخستی وای چې در هغه وخت پرې کتاسو ته خپل هغه ټاکلې مدته ورته ټاکلې چې دغه ټاکلې مودې پرې کتاسو د فساد سره پر ضد باندې مبارزه وکړي دغه موازی ادارې چې نه د فساد سره پر ضد مبارزه ادارې می جوړ کړې دي خپل په فساد کې شکیلې ادارې می جوړ کړې دي د دې په خونه د ولسترګې امنیتي کمیسون کې هستي د شکنجې پړې چې اشاره کړې ده ځینې امنیتي ارګانونو باندې تور لګولې ده چې یو شمیر بیګونه کسان شکنجه کوي مجازات کوي دا مسله تاسو سړي په زندانونو کې په محبسونو کې څومره واقعیت لري دا خبره دا سړي دا موږ هیڅ کله نه سوره دولي په دواړو طرفو کې د کڅخه خارجي ځواکونو افغانان بنديان د ځان سره ساتل دی وړي دی اغه شکنجه ور کړی دا که زموږ خپل د موږ دولتي ځواکونو دی اغه مر کړی دا خو بدبختانه زه به په یو لنډه کې سبا باندې درته وایم د دنیا ټول استخبارات سره رايو زیسول ول یو شغال یو زنګلتي علاقې چې ار یو کده شغال جر مخکي وخت پیدا کی نو دا اداره په خپل کارو کې یا به یعنی استخباراتي یا کش به ډیر دی خو چې پر وار پر افغانانو باندې رالی افغان پسورک سول سلیر وساته یا اته سلوی وساته پس تیر کل چې ورلو ال افغان رو لرسي زمرې چنکړي په درخت پر زړولې د لرګي په زور ورته ویل چې د غزمرې ته د لرګي په زور ویل ستو وایته زه چې غالم و دا غزمره وای وي چې ته وای چې غل چې نور کولو اخرې زمره را چبکړو ستو زه چې غالم دلته خدا بدبختی ستا په ولایتو کې ستا په مرکز کې ستا بي ګناه خلک دی ولکیږي شکنجه کیږي کته تالیف نامه باندې په یو نامه باندې د سیمې د استخباراتو په نامه باندې نیول کیږي کا اصلي مجرمان دلته ونی ولسي اصلي مجرمان په پیسو یې لسو دي ډیر موارد ستا خو موږ چې سارنه کړی د په امنیت ملي په ادارو کې د پولیسو په زندان کې دروسه ساته پوری په افغانستان کې دغه بدبختی ورکسوي نه د سی خلکې دی پرچمي دی جاید سمتی تنظیم دی جبه ده در وسط ساعت پوری جنی خلق ستا چه ده غوصر تزاد موجود دی جنی سرندوالان او کازیان ستا یوان هم نبزه ده خارجان ده دکتو الدامی ده افغانان یوان هم نبزه ده خارجان ده رتوان ده میوان پا ولو سوالی که یو سرده ده ماشام پر المنزه بندی ولار دی المنز که ده ماشام دره رکات المنز یک کرده دی دو رکات پات دی یو ترجمان ور سره دی ده خارجان سر داور تا در یدل دی سی سکه اگه ور تا المنز کم دره رکات المنز می کرده دی دو رکات پات دی ده ترجمان و ده خارجی توای چه دوی چه دره رکیت می پر کړی دي دوه راکټه نور پیروم یعنی راکټونو راکټونو سره دنګل خپل زده په چرخی زندان ته ورغلم الته تاسو ول دي به خوبت بختی په دې وطن کې بل بختی هم ده په سل کې اتیا پی صد پښتانه بندیان ول په خپل چرخی کې په د غزا بګرام زندان کې الته دوی ته سرندوالان خپل ټوله په دری ژبه باندې خبري کولې په فارسی باندې خبري کولې نه کیږي دلته یو څه تزات موجود دی په دې وطن کې در هغه وخت پرې مش جوړ وطن نسول دلی چې دا تزات ما به زورک نسی او دغه ټیکه چې د کوم د جیبي او د سم او د تنظیم پر نامه باندې چې دا غټه کټاری ته د پایټک کې نشول سي د مصلحت نور په نظر کې نه ونیول سي چې دا امتیازونه یو بل ته امتیازونه سره کوي در هغه وخت پر موږ جوړ افغانستان دا یو مرسته نور مرسته بوم باندې خغله ساده فکر کوي چې د افغانستان حکومت یا دولت لپاره به دا اغه لمړی ناکامي چې خپل ژمنه شیکاګو توکیو کانفرنس کې تر سره کړی و پوره نه کړ بل اخر اروپאי ټولنی قضایی دستگاه باندې 40 میلیون یورو بند کړه خا زه به مخکې دینه چې تاسو پوښتنه تراشم ځینې دوستانو په خبر باندې تبصره کوم یو قضایی قوه مستقله ده د دوی نهاد دا صلاحیت نه لري یا په بل اصطلاح وزرونه اسوځي چې قضایی قوه باندې دوی یالته نظارت یعنی د اداري فساد پر وړاندې اداري چې دا یالته نشي کولای چې کار وکړي دا څارنوالي هیڅ قضایی قوه مستقله قوه ده په هغه د کنټرول او مراقبت په نامه یو نهاد لري ځکه په دنیا کې درې رقم مسؤلیت یو نړیوال مسؤلیت دی یو پارلماني مسؤلیت دی ډیپلوماټیک مسؤلیت دی او قضایی مسؤلیت دی د هر قاضي نیول ځانګړي تشریفات لري د مشهور جرم نه بغیر
نور د قاضي نیول یا د قاضي څارنه هغه د هر چا کارن دی هغه صلاحیت څوک نه لري په دې برخه کې او دا مسؤلیت دوی ته د افغانستان اساسي قانون ورکړی او یو خبرې بل ته غواړم چې راسم اشاره وکړم دغه مرستې څه د تعلیق حالت کې دي یعنې مطلقه ترې پابند شوي نه دي خو یعنې فعلا بند دی کنه نه ورکول کېږي د اصلاح لپاره یعنې چانس شرط ایښودل شوی دی بله هو زه اوس فکر کوم چې موږ په افغانستان کې ډیر د سجدي موارد لرو چې هغه ته باید ورسیږي خو دغه کشفي ارګانونه عدلی و قضایی ارگان نه دا په معمولا خپل مقنق و په مقنق وای کې لکه ولسی جرګې سره دا د مالګې یا د اوبو حیثیت لري په دې نظام کې یا په دې ملت کې په دا ټول هیواد کې هر څه شی چې مردار شي دوی باید پاک کړي دوی باید ومینځي مقنق و قضایی قوه مقنق و هم د قضایی قوه هم د څارنوالي عدلی و قضایی ارگان نه ټول پکې چې کشفي ارگان وي بنان کله چې فساد دلته ننوځي هغه د یو ملت فساد ته جوړیږي لکه مخکې لالي صاحب خپله اشاره درلودله اوس کله چې وزیر ته رایه ورکول کېږي په هغه کې وکیل باید د پیسو مطالبه ولري کله چې دوسیې ته څارنوال ځي هغه هلته رشوت اخلي کله چې قضایه قوې کې موږ عینې مشکل سره مواجه یو یو خبره ده قضایه قوې کې ځینې واقعیتونه له بده مرغه په پام کې نه دي نیول شوي مثلا د قاضیانې راوستې دي هلته معاش ورته تعین کړی 15,000 یا 60,000 افغانۍ قاضی خو انسان دی ما وویل چې هغه د وظیفوي اهمیت له مخې هغه ته یو اختطافچی رالیږي یا یو تروریست رالیږي یا یو بل خطرناک مجرم یو قاتل هغه خو انسان دی اولادونه لري کورنۍ لري د کور کرا ورکوي بل شی ورکوي 60,000 افغانۍ یا 2,000 افغانۍ تنه د کور کرا ده دا په دې معنا چې تا قاضي ته وویل چې دومره ما درکړې نورې ته په خپله پیدا کړه او دغه دکان ما ته درو سپاره که څه منطق کې دا نه جوړیږي یعنی قاضي چې هلته ځي هغه 2,000 یا 60,000 افغانۍ باندې توافق کوي یعنې که ورته کفایت نه کوي بیا د قضایي انسلاق نه سو استفاده نه کوي خو په عمل کې دغه رقم ښایسته جملې ډېر زیاتې اما فکر نه کوي ساعت صاحب دا مشکل به یوازې قضایي قوه کې نه وي دا خو په ټول حکومت کې دی اوس مثلا که د یو قاضي معاش 60,000 یا 15,000 دی کور کرایه 60,000 ته راورکي یو معلم 15,000 یا 20,000 روپۍ معاش لري دا په دې معنا چې ټول نظام باید همدې ډول زه همدغه خبرې ته راځم که دوی ته زمینه سازي کېږي بله زه راځم همدې خبرې ته واقعیت خو همدا دی چې یعنې ټولې دنیا تجربه کړې همدغه څه چې تا وویل لري ټولو لپاره ټول اړتیاوې لري ضرورت لري قاضي انسان دی ما د ضرورت د اهمیت لمخې ویل اوس مثلا یو کس د پاسپورت مدیر دی یاستا خبره معلم دی هغه رشوت واخست یو چاته نمره کم کړل یا زیات یې کړل یا یو چاته پاسپورت ورک یا ورنک قاضی آل تناس دی ما ویل چې د مال یا د اوبو حیثیت لري په دا ټولنه کې مرداره یا د عدالت نقص ده ته ورزي خپل د رئیس جمهور ډیر ښه جمله ویل چې هیڅ بد احساس تر دې بل نشي کېدلی چې فکر وکړه چې عدالت د تا په اړه نقص شوی دی یعنی کله چې قاضي ته مسله ورسیږي قاضي باید اقتصادي امنیت ولري فزیکي امنیت باید ولري رواني امنیت باید ولري اقتصادي استقلال تر یو اندازې پورې باید د هغه حفظ وي بله اوس قاضي هلته ناست دی د هغه دا اوس یو کس بندي کوي په دغه لاره کې چې تر کوره پورې ځي هغه لس ځایه په مرګ باندې تهدید دی یا کور کې چې کوم ځای کې دا اوسیږي د دا امنیت نه دی تامین هغه فزیکي امنیت نه دی تامین رواني امنیت نه دی تامین ما خو مخکې وویل چې دا ګزارش کې ډیر زیات د قاضیانو هغه منفي اړخونه د دې زاویې نه راخیستل شوي اوسي دوی ګویا خلک غیر قانوني محاکمې ته راولي غیر هغه صحرایي محاکمې دلته کیږي بل اړخ یې دا دی د دې بدوالی چې ډیر خطرناک مجرمین د دغه قضایه قوې نه برات اخلي د رشوت او واسطې او د فشار له مخې اوس مثلا تاسو دوه درې ورځې مخکې د کابل بانک قضیې جلسه ولیدله ما د رئیس هغه څو ځله اورېدل یو غږ کوم قاضي القضات باندې د خدای په لحاظ دا تبدیل که مطلق د مارشال فهیم مدافع وکیل دی یعنی خپله د یو اقتصادي محکمې رئیس که چېرته تا یو ښه هغه قضایه قوه درلودله ایا د کابل بانک قضیه به خبره به دې ته رسېدلې وه او زما تمه له تاسو نه داده چې دغسې مهم موارد وڅېړئ اوس خبره دا شاید چې من یعنی په قضایه قوه کې مشکل دی هر بود نه دی هر زاویې نه چې وګورو لوري لالي صاحب خو مسالې ته اشاره وکړه زه خپل وکیلم دی یو کس خپل خاطره وایم وکیلم درې اتهامه په باندې و درې اتهامه ور باندې و یو د ضرب و جرح و یو د سرقت او بل هم د تجاوز کله چې جلسه شوه ما نور هیڅ دفاع نه ونه کړله
ترانوال چې صورت دعوا ولوستله خپل موکل ته مې ویل چې ده څه وویل، یعنی ټوله په دري باندې ولوستله. ده ویل چې زه پرې پوه نه شم. خپل موکل مې وغږاوه، وروسته د هغه نه مې ترانوال ته ویل چې دا زما موکل څه ویل، وایي ما نه فهمېدم، زه نه پرې پوهېږم، راته په دري ویله. بیا مې رئیس ته وویل چې او په لحاظ د خدای دغه د دغه په ژبه نه پوهېږي، دا د ده په ژبه نه پوهېږي، اوس ته څه پوه شوې چې ده دغه کار کړی دی که نه دی کړی؟ تا څومره ډېرې خبرې وکړې دا بیخي پرې پوه شوی نه دی، او ده څومره ډېرې خبرې وکړې، تا په کوم منطق په ده باندې دعوه اقامه کړې؟ او ټول تحقیق دی په یو سلو شلو صفحو کې ټول په دري باندې ته کړی دی. یعنی موږ د عادلانه محاکمې لپاره ډېر زیات رکنونه لرو چې له بده مرغه موږ دې سره جدا مشکل لرو. خو که موږ وغواړو چې واقعا دا مسله حل کړو، قضایه قوه چانس لري په دې کې. مثلا د کنټرول او مراقبت اداره هغه باید شفافه سي چې خپله هغه اداره چې قاضیان تعقیبوي د مشهودو جرایمو په ارتکاب کې چې باید ونیول شي، له بده مرغه فاسدو قاضیانو ته هم دغه خپله اداره خبر ورکوي. څوک کولی شي اوس مثلا په قضایه قوه کې مداخله وکړي د شفافیت د رامنځته کولو لپاره؟ داسې ارګان شته چې صلاحیت ولري چې هغه څه ته چې تاسو اشاره وکړه چې هلته شفافیت رامنځته کړي، یا هم د فساد مخه ونیسي د رپورټ له مخې څه چې راغلي پکې؟ په ډیر زیات هغه خاص نزاکت باندې، ځکه د قضایه قوې د حیثیت سره لوبه کول په کار نه ده، او د نهادونو مداخله هم په هغه کې نه کیږي. استثنا ولسی جرګه د خپل د تایید رایې په ورکولو کې چې دا د سترې محکمې د عالي شورا غړو ته یې ورکوي، دغلته باید دوی دقیق انتخاب وکړي. اوس فکر نه کوي ولسی جرګه دا استدلال کوي چې یو خو د هغه د قضایه قوې هغه د رهبری شورا چې دوی وخت پوره دی، د دې تر څنګ دوی سلب صلاحیت اعلان کړی و، د دوی غوښتنه نه منل کیږي. د دوی سلب صلاحیت خو قانوني نه دی. اما کوم کسان چې سرپرستان دي هغه په باره کې د اساسي قانون احکام شته، ځکه هغه وخت کې چې دوی سلب صلاحیت که په هغه وخت کې یو تضاد منافع دوی په منځ کې و، د افغانستان د قانون له مخې کله چې رایه ورکول شي سلب صلاحیت نشي کولی. هیر نه کوي د قاضي د خپل د سترې محکمې د عالي شورا د غړي سلب صلاحیت کېدل د اساسي قانون د 120 مادې مطابق هغه د ډیرو خاصو نازکو تشریفاتو په ترسره کېدلو کې کیږي. یعنی د قاضي عزل کول او د رئیس جمهور متهمول په ملي خیانت باندې دا تقریبا د یو ورته حالت لري. بنان کوم تصمیم چې هغه وخت کې ونیول شو هغه صحیح نه و. خو واقعیت دا دی چې ځینې سرپرستان هلته شته، ځینې کسان شمول د قاضي القضاء هم پکې راځي. بله، یعنی منظور زموږ دا شی دی چې ولسی جرګه چې دلته سم انتخاب وکړي، او استثنا مدني ټولنه میډیا د یو خاص احتیاط په کولو سره یو ډول باندې قضایه قوې سره یو ترمیمي نقد پرې باندې شروع کړي اصلاحي. موږ فکر نه کوي مثلا مدني ټولنه تاق نه ورکول کیږي چې قضایه قوې کارونه نه څېړنه وکړي. میډیا ته خو په هېڅ وجه اجازه نشته چې ته په ستره محکمې کې چا یو کلپ خبري کلپ واخلي. نو څه فکر کوي څنګه کولی شي دا نهادونه هلته نقش ولوبوي، یا هم انتقاد وکړي، یا نقد وکړي، تر څو پورې چې دغسې یو رپورټ جوړ نه شي؟ میډیا نه شي کولی چې قضایه قوې په اړه اسانه طریقه ښیي. ما خپله د مدافع وکیلانو د ټولنې رئیس ته څو ځله دا وړاندیز کړی. موږ په ټول افغانستان کې مدافع وکیلان لرو، سمه ده؟ په ټول افغانستان کې لرو، دا څلور دېرش ولایتو کې تر 1500 ډېر مدافع وکیلان لرو، او دا ټول گزارش ورکوي انجمن ته که انجمن وغواړي. هر وکیل د خپل د اونۍ گزارش انجمن ته ولیږي رسمن یا د میاشتې چې ما دغومره قضیې درلودلې، دغومره موارد قانوني او دغومره غیر قانوني محکمه. اوس د دوی مثلا گزارش باندې څومره اعتماد وشي چې دوی په طرفانه بررسي کړی؟ نه، هغه بالکل بله، مدافع وکیل مستند غږیږي. یعنی داسې نه ده هغه کوم جلسه چې د اعتماد وړ دی دوی د بالکل اوس بلې اوس هم دغه میکانیزم درته وایم. تر ټولو ښه ادرس انجمن دی، د مدافع وکیلانو. دغه گزارش چې انجمن ته راغی، انجمن د هرې میاشتې په آخر کې کیدای شي یو گزارش وړاندې کړي. افغانانکراش اوس دې پوښتنه ته دغه 25 میلیونه یا 40 میلیونه یورو چې قضایه قوې باندې بندیږي، هغه کس چې مثلا فساد باندې اخته وي یا رشوت اخلي، هغه باندې به څه تاثیر وکړي؟ منفي تاثیر به پرې څه وشي؟ هغه مجبوره شي چې نور فساد ونه کړي چې دا مرستې بېرته ورته ورکړل شي؟ ښه، دغه د معمولا د مرستو بندول دا واقعیت دی چې بیا هم په یو شکل باندې بیرته ملت یا یو نظام حیثیت او بالاخره ملت ته متاثره کیږي. ما مخکې ویل چې زه ډېر ډاډه نه یم چې د دغه مرستو بندېدل به په دوی باندې بد تاثیر وکړي. موږ ته حاضر چې فکر کوم چې خپله د قضایه قوې رهبري هغوی چې د ولسي جرګې نه رایه اخیستې، دغه مسله کې کیدای شي ولسي جرګه خپل هغه دریز موقف ولري. په دغه شکل باندې دوی کولی شي چې هغه دغه موارد وڅېړي، جدي سي، خپله رئیس جمهور ته مننه کوم. ساعت صاحب، نور مسایل ته که وخت پاتې شي بیرته ګرځو. آقای موسوی چند مسئله را که سعادت صاحب اشاره کردن، یکی گفتن که شما صلاحیت ندارین که مثلا یک قاضی را یا هم دستگاه قضایی بررسی انجام بدین در مورد فساد. دومی که اشاره کردن در مورد قضات که یک قاضی باید امنیت فیزیکی و اقتصادی داشته باشد،
این هم یک استدلال کردن که دلیلش شده که مثلا دوج فساد وجود داشته باشه. با این تو حرف چقدر موافق هستین؟ ما با بخش از صحبت های جناب سعادت صاحب نمیتونم موافق باشم. ای که ما استقلال دستگاه قضایی را دلیل برازی تلقی بکنیم که اگر اونا فساد هم بکنه کسی حق بررسی و رسیدگی به حضور نداره، به خاطر که ما در جای جای متون قوانین خود موارد را داریم که کدام قضیه داریم که مثلا بررسی کرده باشه، مجازات شده باشه. ماده 154 قانون اساسی صراحتا میگه که دارایی های اعضای استر محکمه باید ثبت، رسیدگی و نشر شود. کلمه رسیدگی خودش بار معنایی خاص خود داره که در صورتی که در امور دارایی هایی که یک عضو استر محکمه وقتی رسیدگی میشه مسلما موارد فساد دیده شود یا کسب دارایی های غیر قانونی و یا افزایش دارایی غیر قانونی تلقی شود، در اون صورت باید مطابق احکام قانون همراه از او برخورد شود. به همین ترتیب در ماده 12 قانون مبارزه با فسادی داری مشخصا از قضات و سارنوالان به شکل کتگوری کاملا مجزا ذکر شده که باید دارایی هایشان ثبت و رسیدگی شود. و مسئله دوم، جنبه دیگه ای که از نظر حقوقی قابل تأمل هست، ببینید مجرم مجرم است، از نظر اصولی فرق نمی کنه. مسئولیت قضایی که اشاره کردن همین رو میخوام توضیح بدم، فرق نمی کنه که مجرم قاضی باشه، مجرم سارنوال باشه، مجرم رئیس جمهور باشه، مجرم یک فرد عادی باشه. عدالت وقتی که تأمین میخواد تطبیق شوه و تأمین شوه باید عدالت راجع به قاضی هم تطبیق شود و تأمین شود. روی از این لحاظ حکم قانون و در مواد قانون اساسی هم اولیه شما مواد اولیه هست که داریم که همه در برابر قانون برابر هست. مسئولیت قضایی من فکر میکنم موضوع دیگه ای هست که در اونجا افراد خاصی قانون برایشان ای اجازه را میده که اینا حق تعقیب عدلی و قضایی نداشته باشه. او افراد فرق میکنه، مثلا یکی از کتگوری ها اعضای شورای ملی هست یا مثلا رئیس جمهور است، تا یک حدی مسئولیت قضایی داره. اما در مسئله قضات من فکر میکنم قضات مسئولیت قضایی از تعقیب جرم نداره، اما در رابطه با دخالت در امور قضایی، امور ذاتی و ماهوی قضایی که مسائل نحوه قضاوت کردن یا نحوه صدور حکم است، در او رابطه کاملا یک قاضی استقلال داره و کسی حق مداخله در امور ذاتی او را نداره. مثلا یک قاضی وقتی که راجع به یک موضوع حکم صادر میکنه، کسی حق نداره از قاضی سوال بکنه که اگر یعنی دو مثلا یا دو بخش در امور ذاتی قضایی خود استقلال کامل داره، اما اگر قاضی مجرم واقع شوه هیچ قانونی من فکر میکنم این اجازه را نمیده. آقای محسنی، حالا شما این گزارش چقدر جدی میگیرید؟ در راستا شما بررسی میکنید مسئولیتتان است؟ در این رابطه تا جایی که اگر موارد مستند باشه بر بگرده به مسائل فساد اداری، من فکر میکنم که اداره مبارزه با فساد اداری جز حکومت نیست، یعنی بخش از حکومت نیست که ما بتانیم بگیم که مبارزه با فساد اداری بخشی از حکومت است. در قانونش هم این ذکر نشده، بلکه اداره مبارزه با فساد اداری از صلاحیت های خاص خود رئیس جمهور بوده که ایجاد کرده برای بررسی موارد فساد اداری. میخوام با این اداره اصولی... اتحادی اروپا به تماس شوین که مستندسازی بکنه برای تان تا شما بررسی کنید؟ اگر مستندسازی باشه قابل بررسی هست به نظر من از نظر حقوقی. چه فکر میکنید اونها به شما مراجعه کنن یا شما باید مراجعه کنین تا استاد شواهد به دست بیارین؟ در این رابطه ما در حال حاضر در اداره مبارزه با فساد اداری رسیدگی به دارایی های اعضای استر محکمه را شروع کردیم و همچنین قضات را در هفته در دو هفته پیش مطابق احکام قانون دارایی هایش را ثبت کردیم که میشه کار رسیدگی به دارایی های قضات را هم شروع بکنیم. اگر به موارد بر بخوریم قطعا ما مطابق احکام قانون برخورد خواهد کردیم. همین مورد به شما و یا به اداره شما چقدر تکان دهنده است که بالای دستگاه قضایی افغانستان کمک 20 میلیون یورو بند میگردد به خاطر از اینکه مدیریت ضعیف وجود داره و فساد وجود داره، چیزی که در گزارش اشاره کرده؟ برای کل افغانستان تکان دهنده است. ببینید در این که شامیش مبلغی که در کنفرانس توکیو هم در نظر گرفته شد، وقتی که مشروط میشه
یک نو تکان هست برای کل دنیا و برای کل افغانستان بله. که نه دنیا و نه ملت افغانستان او اعتماد را بالای دستگاه اداری خود نداره، ولی او چیزی که به ما برمیگرده یا به کل مردم افغانستان برمیگرده، به تمام کسایی که به ادارات دولتی کار میکنند برمیگرده، این هست که کوشش برای رفع و یک دلیل رشوت در دستگاه قضایی را آقای سعادت مثلا اشاره کردند که امنیت فیزیکی و اقتصادی قضات در نظر گرفته نشده. دقیقاً ببینید، در کل یکی از اصول کلی در مباحث حقوق اداره ای هست که بلی. هر کارمند دولت باید از امنیت شغلی برخوردار باشد. اصل امنیت شغلی یک اصل است در اداره که متاسفانه در افغانستان به شمول ای که راجع به قضات ای ما نکته قابل تعمل هست و جای سوال است. دلیل میدانید که مثلا مجرمین مجازات نشد، افراد بیگناه مجازات شد، یک دلیل شده میتونه این مسائل؟ نه، دلیل برازو شده نمیتونه، ولی مسلماً یکی از دلایل وجود فساد در ادارات دولتی افغانستان عدم تناسب معاش و عایدات کارمندان دولت به شمول قضات نسبت به مخارجی که به صورت روزمره. ببینید، در تمام دنیا وقتی که معاش برای یک مامور، حالا چه قاضی هست چه کارمند دولتی است، در نظر گرفته میشه با توجه به تورم، با توجه به نرخی که در بازار هست، با توجه به وضعیت بازار و توان خرید افراد برایشان معاش در نظر گرفته میشه. لاله سبس فکر کنید چه داد که دیشی چه مثلا در افغانستان دولت لپاره در خطر یا زنگ وی چه نور مرسته کون که وادونه لکتنگا چه یا بنسطون چه پرپورت که را غلده چه دوی بام که دیشی خپل مرسته وزندوی یا بندی کرده و شرط وراندی کرده چه پدغه اداره که که فساد ترک نشی مونږ مرسته نه کوو. حتماً ستا زبه د سعادت صاحب دا یوې خبره به رد کړم، هغه په دې اساس باندې قاضي قضات د ولسي جرګې سره رایه اخلي او د دغه کوم ټیم چې دی د ولسي جرګې سره رایه اخلي، ولسي جرګې دا صلاحیت لري چې هغه سلبي صلاحیت کې هم په دې شکل باندې رئیس جمهور د ولسي جرګې سره رایه نه اخلي. د قانون اساسي د 68 او 69 مادې مطابق چې د افغانستان د خاورې څخه دفاع ونه کړي په ملي خیانت باندې متهم سي، ولسي جرګه دا صلاحیت لري چې د سلبي صلاحیت کې د بلې خوا څخه قاضي قضات. زه خپله شخصي دته احترام لرم، قاضي قضات پاک سړی که په قضا کې ودر، قاضي قضات پاک سړی نشته، خو مونږ یو شی دی په مطبوعاتو کې مدافع وکیل د څوک باید چې د چا غیر قانوني جوړ نه شي. په درو سره کوو کې په سات باندې درې کړي، په درو سره کوو کې ستا د یوازې نور ګډو ولایتونو پرېږده چې دا د کندهار د قاضیانو معلومات ته د خلکو څوکې چې په د بندیان دي یا د خلکو څخه په لکو لکو روپۍ اخیستل کېږي، دا دنیا پر بله خوا راړئ. وکیلان هم څه زغري، خپله د رئیس صاحب جمهور ورور د کولو په خاطر. دا یو بحث. دویم بس، په هغه وخت کې د انتخاباتو لپاره د شکایاتو کمیسون و، د شکایاتو کمیسون که په هغه کې قاضي وجود درلودی. په دې وخت کې چې دلته بیرته قاضي قضات په هغه امر کې یا په هغه کې د رئیس جمهور سره دی خپل امضا کوي، ولسي جرګه دا حق لري چې دی سلبي صلاحیت کې غیر قانوني ادارې جوړول، یوه اداره جوړه که د څار کمیسون دی او د قانوني بوډ. په هغه وخت کې هم سعادت صاحب د هغه غیر قانوني محکمې څخه دفاع کوله. موږ په هغه وخت باندې په هغه طرف کې اغه د شپې ته نه پر د دوه شپې ته چې دا نو نه پورته رال، دا نه پر غیر قانوني وستل. دوه وکیلان، د پکتیکا وکیل، د خو د علم د علمن وکیل مسعود، په اسم محکمه او په اسم لیست کې نوم نو، اغه دا چې وې چې دا څو دا وستان لري. په دې وطن کې قانون زورور خلک در فرولاندې کوي، قانون پر زورور باندې نه تدبیق کیږي، قانون د غریبو خلکو د فار دلته جوړ سوی دی. در هغه وخت پرې قانون ته په دې وطن کې درناوی ونه سي، قانون څو د زورور پر ځان باندې ونه مني، دلته هیڅ جوړ نه راځي. زه وایم په ټوله دنیا کې اصول داري، په ټوله دنیا کې قضا زورور ده، قضا د قضا جواب هیڅوک نه لري. خو بدبختانه په افغانستان کې زموږ خپل رئیس جمهور او د ده ټیم دا قضا دونه ضعیفه کړې ده چې قضا هیڅ نشي کولی. دا اوس احسان دی، تاسو وګورئ مکنینه قوه د حکومت مداخله ده، خپله د رئیس جمهور مداخله ده، په قضایه قوه کې د دوی مداخله ده، په اجرایه قوه کې د دوی مداخله ده، ټولې ادارې در فشار لاندې کړي دي. دا د انتخاباتو پروسې، کوم انتخابات شفاف په کوم انتخابات رئیس جمهور دوه دورې انتخاباتو شفافه، د ولسي جرګې دوه دورې انتخاباتو شفافه، د ولایتي شوراګان د شفافه، دا د مرستو قطع کېدل کېدای شي فشار راوړي چې حکومت اصلاح شي. دا ډېر فشار راوړی چې دا ګام به چې ډېر وخت تر مخه پورته سوی وای. په دې وطن کې آر یو د کوره څه جوال راوړی دی، ورته نیولی دی چې خپل دوی جوالونه ډکې د دې خوله په اخور کې دي، ځان ته څنګه بلډینګ جوړ کړي، ځان ته څنګه کور جوړ کړي. زه وایم تېر راسئ دغه د افغانستان ته در په در ولس لپاره حقیقت وای. خیر دی، خپه کېږي
کیږي خپه دي سي دغه لوړ رتبه چارواکي خپه کیږي خپه دي سي خو موږ د نیوکه پر دوی باندې د دې لپاره نه دي سي موږ د دوی سره دښمنی کو د نیوکه پر دوی باندې د دې لپاره چې ته ځان اسلام کې افغانستان در په درسولو د افغانستان څنګه دی سید ته پاکه د ستا په څنګه کې سناستي د ستا په اداره کې سناستي اوس یو مثال د پسات سره پرځه د مبارزې اداره لودین سوي زپاکه زوم درې ځای پر د باور لرم چې دی پاک دي نو خدای د په اداره کې سره ټول دي خدای خپل اداره کې دغه مکتوب چې ستا په امضا باندې زی ستا په تا باندې امضا کوي خدای ته پاکوالی ناراضي څوک راځه دونه تعلق وکړي دي ک قاضي س قاضي کوزات د قاضي کوزات سره راکښته بیا ولایتو ته ورځي په د ولایتو کې څال دي څه چور دي دلته ګوره دلته یو شی دی په افغانستان کې څوک چې پر چا باندې نیو کوي هغه د معنا ورکی چې د زما سره دښمنی کوي نیوکه د دې د فارس ته ځان اسلاکه دغه مرسته چې موږ ناری وو د ار ورځ ناری وو پر رئیس جمهور باندې د تاسو د میزه مجاغ کړی دي چې ته ناری وایسته په ساته سره پر ضد مبارزه د په ساته سره پر ضد مبارزه نه د په ساته سره پر ضد مبارزه چې په درو سره کوو کې وجود لري په ار کې ستاسو پر شاوخوا راټول شوی دي په ولایت کې قاضیان قاضیان بيخي په دې کې اخته دي وخت پوره په لاندې توګه باندې یو دا چې د مسؤلیت د قاضیانو په اجراتو کې نه الته استقلالیت مطرح کیږي مسؤلیت جلا ده هغه که پارلمانی می حتی وکیل ته په مشهود جرم باندې مونې ول شي دوی باید د جرګې هغه تصویب واخلي نو مسؤلیت جلا ده یو مجرم خو د محکمې د حکم نه ورسته یو لای صاحب وایي چې انتقاد باید څوک وزغمي او هغه د جوړولو لپاره نه که زه د جوړولو لپاره په تم د انتقاد حکم سي زه یو د حقوق یو مواصلم د حقوق هم د شبکې مشتم په هغه مسله کې د ما منافع مطرح نه وي ما ستا مطرح وي هغه محکمه هغه وخت هم قانوني و اوس هم قانوني و او پات شو د دې ته تاسو کولای شي هر څوک سلبي صلاحيت کوي وزیر تم تاسو رايي ورکوي خو د مواجه دلایل په صورت کې پلا هغه دلیل چې مثلا دوی وي څومره مثلا مواجه او که محکمه قانوني پریکړه ولې ونه منل شو دا خبره ده دا خبره سم وکړه چې رئیس جمهور قضایي قوه به حیثیت کړله دا په دې معنی نه ده هغه د ماکیولی نظریات باید موږ ونه لرو چې یاد هغه د هیګل د حق او د واقعي اتحاد دا په دې معنی نه چې د محکمه فیصله تطبیق نشو هغه محکمه غیر قانوني و اغه محکمه قانوني و امادات رئیس جمهور پیسیت لوبه او کړه جلا بس دا غي محکمه جوړول غیر قانوني د بل ادارې جوړول غیر قانوني اغه اغه تنزو رئیس صاحب جمهور همیشه د سر د قانون سره د سر کمیسون ک کم وخت د رئیس صاحب جمهور په ګټه دوی فیصله کوي ک د رئیس صاحب جمهور یا دغه د ټیم په توانې دوی بر خوته سره تراسي چې پر څه پر حقیقت وږه خېټو د چا به زې مدافع وکیلان جوړ ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کوم ودان قدمون دوستانو موږ ډیر کوشش وکړ چې په دې اړه باندې د هیواد قضایي تسکا نظر هم لرو متاسفانه بریالی نشو تر بیا دفته.